تنوریدونکو په افغانستان کې د شخصي پانګې اچونې د مرکز مشر او ترڅنګ د ودان افغانستان په نوم د پراختیایي ټولنې د بورد غړی محمد نصیب صاحب دلته د واشنگتن په سټوډیو کې دی او دوی د افغانستان د بیا رغونې په هڅو کې د سیمه ییزو ملکانو او قومي مشرانو سره لیدلی دي او د افغانستان د ثبات په اړه یې ورسره خبرې کړې. ښاغلی نصیب به د سولې د مشورتي جرګې د جوړېدو په درشل کې د همدغو نظریاتو په هکله خپل ارزونه وکړي. محمد نصیب صاحب تاسو ستړي مشئ، په خیر راغلئ. اشنا صاحب تاسو هم ستړي مشئ. مننه. اوله پوښتنه مې دا کوله چې ستاسو ادارې په افغانستان کې یو ډېر مهم رپورټ ترسره کړی دی او د ډېرو خلکو نظرونه تاسو ته ویلی شئ، دا د چا نظرونه په دې کې شامل دي او په کوم اړوند هم دا سروې ترسره کړې ده؟ او په دې وروستیو کې د صاحب دفتر یوه سروې ترسره کړې چې تقریبا د 1980 تجارانو او هغه کسانو سره چې سرمایه ګذاري کړې هغوی سره یې خبرې کړې او د هغوی نظرونه د افغانستان کې د خصوصي سکتور په رشد کې اخیستي. البته د سروې دا په ډاګه کړې چې دغه متشبثین او خصوصي سکتور خلک آینده ته خوشبینه دي، خو دوی یو سلسله مشکلات هم په ډاګه کړې چې د ټولو نه زیات غټ مشکل یې د امنیت نشتون دی، د اداري فساد موجودیت او همچنان هغه زیربناوي چې د اقتصادي رشد لپاره د پانګه اچونې لپاره ضروري دي د هغې نشتون دی، لکه برق او اوبه. بله، ما په دې مقدمه کې هم ذکر کړله چې په افغانستان کې د مشورتي جرګې په اړوند باندې به ولس څه تبصرې کوي. تاسو چون هلته په کلیوالو سیمو کې وګرځېدئ، خلک هم ولیدل، ولسونه په خپله د دغې مشورتي جرګې خصوصا د وسلوالو مخالفینو سره د پخلاینې یا د خبرو څه تبصرې کوي؟ هغوی ولسونه دې ته ډېر لیواله دي چې که وکولی شي چې دغه مشورتي جرګې په نتیجه کې مخالفین هم مخالفین حکومت سره خپلو کې یو فیصلی ته ورسیږي، امنیت تامین وشي او په دې ملک کې د اقتصادي رشد لپاره د هغه دپاره سوکالۍ دپاره زمینه برابره شي. د خصوصي سکتور غټه هغه فکرمندي هم د امنیت نشتون دی، نو زه فکر کوم ولسونه دې ته ډېر لیواله دي، دې ته ډېر خوشبینه دي او خدای دې وکړي چې دغه لیوالته او خوشبیني هغه عملي ډګر ته ورسي. فکر کوئ چې ټول په یوه خوله باندې ملي پخلاینې یا ملي بخښنې ته چمتووالی لري؟ زه فکر کوم افغانستان خلک اکثریت چې دی په یوه خوله د سولې امنیت راتګ ته او پخلاینې ته هرکلی وایي، او ځکه ټولې خواګانې زه فکر کوم د جنګ نه ستړي شوي دي. نو زه فکر کوم چې ولسونه دې ته ډېر آماده دي، چمتو دي او خدای دې وکړي چې دا هلې ځلې عملي بڼه ولري. یو بله پوښتنه مې کوله هم د دې مشورتي جرګې په اړوند باندې، ستاسې نظر مې اخیستو چې وسلوال مخالفین د دې مشورتي جرګې په مقابل کې څه ډول یو موقف لري؟ یو دویم دا چې که چېرته دا ډول جرګې هم نتیجه ورنه کړي، ستاسو په نظر حکومت څه بله کومه لاره شته ده چې باید مخکې یوسي؟ بعضې هغه وسلوالو ډلو دغه اوسنۍ مشورتي جرګه تایید کړې نه ده. البته په دې کې داسې اشخاص او ډلې شته چې هغوی هم د دې نتیجو ته لیواله دي، او هغه میکانیزم باندې چې فکر کېږي چې څنګه د مخالفینو سره خبرې وشي هغه په دې مشورتي جرګه کې په هغې باندې بحث کېږي. او زه فکر کوم که دغسې هلې ځلې ناکامې شي، بیا هم لارې چارې داسې شته چې حکومت باید ولس ته رجوع وکړي، د ولس د خلکو زړونه واخلي، هغوی ځان سره ملګري کړي او د ولسي او قومي سپینګیرو او مشرانو او علمای کرامو په واسطه وکولی شي مخالفینو ته قناعت ورکړي چې جنګ د کامیابۍ لاره نه ده. یوه خوا هم په بالاخره کامیابېدی نه شي، په دې کې به تباهي راځي. نو فلهذا امنیت او سوله د ټولو خواګانو په ګټه ده. نو زه فکر کوم ولسونه په دې کې مهم کردار ادا کولی شي، قومي سپینګیري علما او حکومت باید دوی ته مراجعه وکړي. که څه هم ستاسې هغه اصلي کار په افغانستان کې ډېر په دغه شخصي پانګې اچونې برخه کې دی او زیربنایي کارونو باندې دی، خو زه دا برخه یې لږ څه سیاسي ده او د دغه حالاتو پورې تړلې او ځکه مې ویل چې تاسې ډېر هلته ګرځېدلي یاستئ. ستاسې په نظر باندې د وسلوالو کمې مخالفې ډلې به وي چې د کابل د دغې غوښتنې سره یا د دې نوښت سره یو ځای شي؟ زه فکر کوم په داسې ډلې شته، مذاکرات د بخانه روان دي. تاسو به په جریان کې یاستئ چې د حزب اسلامي هیاتونه هم راغلي وو کابل کې او مذاکرات یې کړي دي، او زه فکر کوم بعضې داسې نورې اشخاص چې هغه د طالبانو د ډلې پورې تعلق لري هغوی هم په دې مذاکراتو کې په پټ ډول شریک دي. نو زه فکر کوم چې د
دغه میکانیزم د پاره خلک ډیر لیواله چې دغه مشورتي جرګه کوم میکانیزم راوباسي چې مخالفین سره خبري وشي خدای وکړي چې هغه میکانیزم ټول خواو ته د قبول وړي فکر کوي چې دا ولسونه یا دا خلک د افغانستان عام خلک امدسی یو پیل ته منتظر لکه د مشورتي جرګې په نوم چې اوس شروع کیږي زه فکر کوم هر هغه هلې ځلې چې د سوکالۍ امنیت او د سولې دپاره دي هغه ته همیشه خلک هرکلی کوي او په هغې ته ډېر لیواله دي خدای دې وکړي چې په دې کې ټول خلک دغسې فعاله ونډه واخلي چې بالاخره دغه مشورتي جرګه په یو عملي قدم واخلي او سوله امنیت او سوکالۍ په ملک کې راشي بله محمد نصیب صاحب کور رمضان ډیره مننه چې نن هم تاسو ډیر مصروف او نن هم زموږ پروګرام ته وخت را بیل کو مننه کور رمضان نصیب تاسو نه هم ډیره مننه